دا سطحي سیما کومه چې شاوخوا اوه کاله وړاندې پرې بهرنیو ځواکونو ظاهرا د داعش د ځپلو په موخه تر ټولو ستر بم یا د بمونو مور وغورځاوه. د دغه بم غورځېدو سره نه یوازې د دې سیمې د خلکو کورونه ړنګ شول، بلکې تر څنګ یې د شاوخوا سیمو خلکو ته هم ګڼ مالي زیانونه واوښتل. د ننګرهار د سپین غر ولسوالۍ په دې سیمه کې یو شمېر خلکو خپل کورونه رغبلي، خو ځینې بیا وایي د خپلو کورونو د رغولو توان نه لري. دلته زموږ جوړ کورونه و، دلته داعشیان راغله، د شان چراله منګ د دې نه کډوال شو، کور نه د ډک پاتې شو، بیا امریکایان راغله با مو مور پر گزار کړه. دا کور نه ټول وران شو، تقریبا څلېخ کور د کلی کې وران شو، نر دو د شاوخوا لاکو کې نورم وران شو. د امریکایانو کافرو غټ ظلم او زیاتۍ نمنګ سره په دې باندې وکړه چې دلته د دېشم نو او د دې نه ډېر قسمه ضررونه پیدا کیږي، جلدی مرزونه. د دغه ولسوالۍ قومي مخور بیا د بمونو مور د غورځېدو زیانونه خورا زیات بولي او زیاتوي چې ځینو خلکو ته د یو شمېر ناروغیو د پیدا کېدو تر څنګ یې کرنیزې ځمکې هم اغېزمنې کړي او په ښه ډول یې فصلونه حاصل نه ورکوي. هم په دې ځای کې راغورځېدلی، کورونه یې کوز وران کړي، دا خو چور ختم کړي، دا چور هر شي نه وتی دي. بیا د بمو مور نور خساره رسولې ده، تلکارۍ نه کوي، فصلونه نه کوي، بوټې میوه نه نیسي. مثال دا اوغزان دي، دلته بل شیخ نه کوي، مندتې زردالان دي، هغه هم داسې میوه ونیسي، هغه میوه چې داسې زیړه شي چې خوسا شي. مطلب نه دا غواړو چې بس موږ پښتنه وګاندي، زموږ له کورونه جوړ کاندي. د ننګرهار د والي مرستیال بیا د سپین غر ولسوالۍ په ګډون د سپین غر په لمنه کې د یو شمېر پرتو ولسوالیو د خلکو د هستوګنې کورونو د خرابېدو ستونزه تر یوه بریده مني او د کډوالو چارو وزارت څخه د 315 بیا کورونو د منظورۍ خبره کوي او زیاتوي چې ډېر ژر به یې د آبادولو چارې پیل شي. نوموړی همداراز وایي چې یو شمېر مرستندوی ادارو هم په دې برخه کې ورته د همکاریو ډاډ ورکړی دی. دا ولسوالۍ ډېرې متضرر شوي دي، په هر لحاظ باندې کورونه بران شوي دي. اوس د مهاجرینو د وزارت نه تقریبا د 315 د نوي کورونو د جوړېدو منظوري راغلې ده. د ټولو کې به دغه د کورونو د آبادۍ کار شروع کیږي او همدارنګه د یونیسیا چې کوم دلته نوی مسؤول سره مقرر شو، د هغه سره زموږ ملاقات و، هغه موږ ته هم دا ډاډ راکړی دی. کوم خلک چې متضرر شوي دي، کورونه وران شوي دي، د دوی د کورونو دا باندې موږ یو پروګرام او ترتیب لرو. سپین غر د ننګرهار ولایت یو لرو پرتو سرحدي ولسوالۍ څخه ده چې داعش وسلوالو په لومړي ځل په افغانستان کې له همدې ځای سره راپورته کړ چې وروسته د تیر نظام د ځواکونو، د اسلامي امارت د مجاهدینو او بهرنیو ځواکونو او داعش ترمنځ په دغه ولسوالۍ کې تر ټولو سختې نښتې وشوې او د بمونو مور په ګډون په دغه ولسوالۍ بهرنیو ځواکونو سترې وسلې وکارولې چې له امله یې ځای میشتو کورونه ړنګ او ګڼ زیانونه ور واوښتل. سباون ساحل، وحدت نیوز، د سپین غر ولسوالۍ.